سلام و احترامات زما یوټیوب چینل ته یو ځل بیا ښه راغلاست. تاسو موږ ستاسو د HTML د کلاس اتم ویډیو دی او په دې ویډیو کې به موږ تاسو په لیسټس باندې کار کوو او لیسټس کې هم موږ به په ordered lists باندې کار کوو او په بل ویډیو کې به بیا ان شاء الله په unordered lists باندې کار کوو. نو راځو لومړی په دې باندې کار کوو چې څنګه موږ تاسو کولای شو یو ordered list جوړ کړو. ګورئ لومړی په دې ځان پوهیږئ چې an ordered list can be created with the OL. موږ کولی شو یو ordered list د OL په واسطه جوړ کړو. angle bracket واچوئ OL ولیکئ بیرته به angle bracket کلوز کوئ. and tag and each list item can be created with the li tag. او کله چې تاسو غواړئ یو list item جوړ کړئ نو همدغه د li tag نه به ورسره استفاده کوئ. ګورئ په دغه طریقې سره موږ کولی شو لومړی یو angle bracket OL بیا angle bracket کلوز کوو. دغسې کله چې موږ غواړو یو list item جوړ کړو نو li واخلو او د li کې به خپل د list item نوم لیکو. دا یو item شو موږ سره another item او بل بیا دا yet another item دا بل item شو او دغه د OL چې کوم دی closing tag دی. نو راځو په عملي ډول یې ګورو چې OL بیا موږ تاسو د څه لپاره استعمالوو. ګورئ یو موږ سره ordered list وي بل موږ سره unordered list وي. ordered list کې موږ سره همدغسې په دې دوامدار شکل کې 1 2 3 4 څومره چې موږ اخلو هماغومره به راځي. خو په unordered list کې بیا موږ سره bullets راځي. په دې باندې وروسته هم کار کوو. نو راځو یو ordered list زه دلته جوړوم. نو ما تاسو ته ویل چې لومړی به یو angle bracket اچوو OL به لیکو او د دې closing tag به دلته اچوو. closing tag اچول نو وروسته کله چې اوس موږ غواړو خپل د list item ولیکو دلته نو li tag نه به استفاده کوو. starting tag او closing tag په منځ کې چې څه ټیکسټ لیکو دا به دلته موږ سره په list کې شو کېږي. فرض مثال سره هم دلته ما ولیکه محمد نبی. همداسې زه راځم یو څو دانې نور هم دلته کاپي کوم. alt shift تاسو ونیسئ کاپي کېږي موږ سره. نو زه دلته راځم همدغلته بل نوم لیکم راشد خان. همداسې زه راځم دلته ورته لیکم نور احمد. دې نه وروسته زه راځم ورته لیکم کریم جنت. دغه یو څو نومونه ما ولیکل او د راځم دا سیف کوم. سیف کول نه وروسته اوس چې کله خپل ویب پیج زه ریلوډ کړم نو ریلوډ کول نه وروسته به ګورئ دا نومونه په ordered شکل کې موږ سره راځي. لومړی کې موږ محمد نبی لیکلی نو ګورئ 1 ورسره لیکل شوی محمد نبی راغلی. هغې نه وروسته 2 کې راشد خان لیکل شوی 3 نور احمد او 4th کې چې کوم دی کریم جنت لیکل شوی. همداسې چې زه څومره نور لیستونه اخلم هغه به خپل نمبر یې ولري. زه راځم ګورئ دا سیف کوم ریفریش کوم خپل ویب پیج. ګورئ تر اینډه پورې به موږ سره دا راغلی وي. نو په دغه طریقې سره موږ کولی شو یو ordered list جوړ کړو. نو دا و د یو ordered list د جوړولو طریقه. اوس فرض مثال زه غواړم manually changing the numbers. زه غواړم چې دا نمبر چې کوم دی دا manually خپله چینج کړم. نو د دې کار لپاره موږ سره دلته the first way is to set starting number. د دې کار لپاره تاسو کولی شئ چې یو starting number کېږدئ چې په دغه نمبر باندې باید زما دغه ordered list چې کوم دی شروع شي using the start attribute. د start attribute په واسطه تاسو کولی شئ دا کار ترسره کړئ. and the list will start at this defined number and continue incrementing by one as usual. ګورئ په دغه طریقې سره تاسو کولی شئ خپل OL واخلئ ordered list واخلئ start کې به ورته لیکئ چې په کوم نمبر باندې باید ستاسو دغه list چې کوم دی دا start شي. ما دلته اوس ورته 5 لیکلی. نو کله چې موږ خپل ویب براوزر ته بیا راځو هلته به د 5م نمبر نه دا start شوی اوسي. راځئ عملي ډول یې دلته ګورو. زه راځم دغه یو څو دانې چې ما دلته اخیستل دا ټول دې ځینه ختموم. زه اوس وایم د دوی چې کوم سټارټینګ دی دا باید د 5 نه وشي. سوري د 5 نه یا 10 نه وشي چې هر څومره ستاسو خوښه وي دغلته OL ټیګ کې پورتني سټارټینګ ټیګ کې راشئ یو سپیس واچوئ او دلته ورته ولیکئ سټارټ او په دغه هغه کې دننه ورته ولیکئ چې د څوم نمبر نه باید سټارټ شي. زه ورته 5 لیکم نو دا به بیا د 5م نمبر نه سټارټ اخلي. زه راځم خپل ویب پیج ریفریش کوم ګورئ 5 شپږ 9 8. که چیرې زه کوم بل نمبر ورته لیکم فرض مثال سره راځم 10 ورته لیکم نو دا به بیا د 10 نه سټارټ اخلي. ګورئ همداسې 10 نه سټارټ واخیستل شو. یا که چیرې زه ورته دلته 100 لیکم او زه دا سیف کوم او زه راځم خپل ویب پیج ته نو ګورئ 100 101 102 103. نو په دغه طریقې سره تاسو کولی شئ چې یو list ordered list جوړ کړئ.
خو کچېرې غواړئ د دې نمبرز چې کوم دی مینولی خپله چینج کړئ نو دې کار لپاره تاسو کولی شئ یو خو لومړنۍ طریقه یې دا ده چې د سټارټ اټریبیوټ نه استفاده وکړئ بله لاره یې دا دی you can also explicitly set a certain list item to a specific number. Further list items after one with a specified value will continue incrementing one by one. وګورئ یو بله طریقه یې دا دی چې تاسو هر یو لیست لپاره خپله ویلیو انتخاب کړئ چې دې ویلیو یاره دغه دی فرض مثال زه راځم دلته بیخي سټارټ ورته نه اچوم او زه دا سیف کوم سیف کول نه وروسته اوس به هماغسې مینولي 1 2 3 4 به راسي اوس وایم نور احمد ته چې دی باید نمبر راشي مینولی یو خپل د خوښې نمبر نو دلته به تاسو ورته دلته لیکئ د ویلیو آیټم نه به د ویلیو نه به استفاده کوئ نو فرض مثال سره راځم دغه نور احمد ال آی چې کوم دی یا لیست آیټم چې کوم دی دې کې زه لیکم د دې ویلیو چې اوس په څو سیټ کوئ دغلته کولی شئ ورته ولیکئ فرض مثال ما ورته ولیکئ 452 او زه دا سیف کوم سیف کول نه وروسته زه راځم ریفرش کوم نو ګورئ نور احمد 452 کې راغی او کریم جنت 453 کې ځکه کریم جنت 453 کې راغی ځکه موږ تاسو ته ما دلته مخکې هم ویلی چې فردر آیټمز دی نو وروسته چې کوم آیټمز راځي د دوی ویلیوګانې به هم همدغسې انکریز کېږي 1 by 1 به انکریز کېږي یا هم که چېرې زه راځم فرض مثال محمد نبي ته چې دی ویلیو یو بل څیز انتخابوم فرض مثال 13 ما انتخاب کړ زه دا سیف کوم اوس به دا 13 راشي همدې نه وروسته چې کوم ته چې موږ ویلیو نه دی سیټ کړی هغه به 13 راشي راشد ته موږ ویلیو نه دی سیټ کړی نو ځکه یې د محمد نبي نه وروسته چې کوم نمبر راځي ویلیو نه وروسته چې کوم نمبر راځي هماغه یې ورته سیټ کړه نو په دغه طریقې سره موږ تاسو کولی شو چې یو آرډر لیست جوړ کړو بیا د هغې نمبر چې کوم دی مینوال شکل سره چینج کړو بل راځو دلته یو بله موضوع دا دی چې ریورس د نمبرز اکثر وخت به تاسو کتلی وي نمبر یې موږ غواړو چې ریورس شکل کې راشي فرض مثال زه دا ال آیز چې کوم دی دا ټول ختموم یو څو نور ال آیز اخلم همداسې زه راځم یو 15 شپږ نومونه دلته لیکم فرض مثال احمد محمود همداسې سراج معراج همداسې عثمان همداسې سمیر نه وروسته یو بل نوم به هم دلته انسرټ کړم خالد کریم اینډ کې زاهد دغه یو څه نومونه ما دلته انسرټ کړه په خپل آرډرډ لیست کې او زه دا سیف کوم هغې نه وروسته یې ریفرش کوم نو ګورئ دا به موږ سره په آرډرډ شکل کې یو نه سټارټ واخلي تر 9 پورې به راشي ځکه چې موږ دلته 9 نومونه لیکلي خو که چېرې زه غواړم دا نمبر زما په ریورسډ شکل کې راشي یا 9 نه شروع شي تر 1 پورې دې لاړ شي نو د دې کار لپاره بیا موږ تاسو کولی شو د ریورس نه استفاده وکړو یو کین ریورس the numbering by adding reversed into your OL element تاسو کولی شئ دا کار داسې طریقې سره وکړئ خپل OL element کې به reversed ورته دغلته لیکئ او نور چې ستاسو آیټمز دي دا ټول به دلته reversed کېږي نو زه راځم همدغه سیم کار دلته تاسو ته درښیم چې څنګه کولی شو نو دلته ما OL کې لومړی ریورس ولیکو اوس راځو دا سیف کوم سیف کول نه وروسته خپل ویب پیج ته راځم نو ګورئ سټارټینګ به د 9 نه کېږي او تر 1 پورې به راځي که چېرې کوم بل آیټم هم موږ اډ کړو دلته فرض مثال زه راغلم یو بل آیټم ما اډ کړ او زه دا سیف کوم نو د 10 نه به سټارټ کېږي تر 1 پورې به راځي دغه شکل کې ګورئ نو کله چې هم تاسو غواړئ ستاسو یو آرډر لیست دی او غواړئ چې ریورس شکل کې راوړئ نو د ریورسډ اټریبیوټ نه کولی شئ استفاده وکړئ بل موضوع موږ سره چینجینګ د ټایپ اف نیومرل ګورئ اوس خو چې کوم هغه موږ تاسو لیکلی نمبر یې دلته موږ سره 1 2 3 راځي یا نمبرز موږ سره راځي اوس فرض مثال زه غواړم د دې نمبر په ځای دی یا ABC راشي یا د یو بل رومن نمبرز راشي نو د دې کار لپاره بیا موږ تاسو په HTML کې یو سیستم لرو you can easily change the type of numeral shown in the list item marker by using the type attribute د دې کار لپاره تاسو کولی شئ د type attribute نه استفاده وکړئ چې type attribute چې کوم دی لومړنی ډیفالټ چې کوم دی موږ سره هغه د یو ورته ډیفالټ سیټ شوی وي
چې 1 2 3 به پکې راځي، ډیسیمل نمبرز به راځي. خو که چیرې زه راځم غواړم چې الفابیټس دې راشي، واړه الفابیټس، نو دې لپاره تاسو کولی شئ هغه کې ورته ولیکئ په ټایپ اټریبیوټ کې دننه A چې کله تاسو ولیکئ نو ستاسو هغه چې دی سټارټینګ به د ABC همدغسې لوور کیس نه به وشي. که چیرې لوور کیس کې ورته A ولیکه نو ستاسو هغه چې هم دی دا به هم په لوور کیس راځي، او که چیرې همدغه هم په کیپیټل لیټرز باندې یا اپر کیس کې ولیکه ورته نو بیا به تاسو ته هملته په کیپیټل لیټرز کې آرډر راځي. که چیرې رومن عادات غواړئ، واړه رومن عادات، نو وړوکی آی ورته ولیکئ او تاسو سره به رومن عادات راځي. او که چیرې رومن عادات چې کوم دی په غټو هغه باندې راوړل غواړئ نو غټ آی ورته دلته ولیکئ. ګورئ دغه طریقه ده. او ال کې به دننه ورته ټایپ لیکئ، او ټایپ کې دننه که چیرې 1 2 3 راوصل غواړئ یو به ورته لیکئ، که چیرې ABC واړه هغه باندې تور باندې راوصل غواړئ A ورته ولیکئ، که چیرې په غټو تور راوصل غواړئ نو غټ A ورته ولیکئ، او که چیرې رومن عادات راوصل غواړئ نو I به ورته لیکئ، او که چیرې غټ I مو لیکه نو رومن عادات به تاسو سره په غټو حروفو راځي. راځو په عملي ډول دلته ګورو خپل په کوډ ایډیټر کې. فرض مثال زه وایم اوس چې ما سره د 1 2 3 را نشي، د دې په ځای د ما سره واړه ABC راشي، نو دې لپاره ما تاسو مخکې هم ویلې چې موږ تاسو کولی شو د ټایپ نه استفاده وکړو. دلته ټایپ کې سمپلی زه ورته A لیکم. A لیکل نه وروسته زه دا سیف کوم. کله چې اوس خپل ویب پیج ریلوډ کوم نو تاسو پام وکړئ دلته A همداسې B C D تر J پورې موږ سره دلته راغلل. یا هم که چیرې زه غټ ABC یا په اپر کیس سره ABC راوصل غواړم نو دلته به ورته یو غټ A لیکم. سیف کول نه وروسته خپل ویب پیج کله زه ریلوډ کوم نو ABC به موږ سره په غټو تورو دلته راسي. یا هم تاسو داسې کار هم کولی شئ چې رومن عادات راوړئ، نو هغې لپاره به تاسو ورته دلته I لیکئ. I لیکل نه وروسته خپل ویب پیج چې کله سیف کړئ، خپل کوډ ایډیټر سیف کړئ او ویب پیج ریلوډ کړئ، ګورئ واړه رومن عادات تاسو سره راغلل. ګورئ تر 10 پورې X موږ سره د 10 معنا لري او I چې دی د 1 معنا لري. همداسې که چیرې غټ I تاسو دلته ورته ولیکئ نو دې نه مطلب دا دی چې رومن عادات خو تاسو سره راځي خو په غټو تورو سره. ګورئ دغه شکل کې موږ سره ټول دلته راغلل. نو دا زموږ او ستاسو د HTML د کلاس 8م درس چې ټول د آرډر لیست په باره کې وو. لیستونه خو موږ تاسو ته مخکې هم ویل چې په 2 ډوله موږ او تاسو جوړولی شو، آرډر لیست موږ سره او ان آرډر لیست. نو موږ او تاسو په آرډر لیست باندې کار وکړو. انشاءالله بله ویډیو به هم ډېر ژر اپلوډ شي زما یوټیوب چینل ته د ان آرډر لیست په مربوط. ډېره مننه، ښه وخت.